خورا من کل ثمرات د حرف تاسو د حرف ثمرات میوی گورا غل نه دا مچ په کوم ځای کې کینی دی په غلو کینی په غوشانو کینی په ګنده ځای کینی امچی په ښه ځای کینی نو ښه خلک چې دی دا به جومات کې ناسي او څه ته به ناسي قرآن ته به ناسي او ګنده خلک چې دی نو ګنده کارونو کې پساو دی دا به یاد ساتئ تاسو دا به یادو ساتئ تاسو د ګنده الخبیثات للخبیثین والخبیثون الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات الخبیثات للخبیثین ناکارا کارونا بد کارونا دے پارا دے بدو خلقو دی او دا بد خلق دے پارا دے ناکارو کارونو دے والطیبات للطیبین پاک خلق دے پارا دے پاکو کارونو دے والطیبات پاک کارونو دے پارا دے پاکو خلقو دی او پاک خلق دے پارا دے پاکو کارونو دی سوما کلی من کل ثمرات جیوی منگتا ٹیم نشترے درس ته موږ نشو کې ناسته ښه کار ته موږ نشو کې چې ساپوټه کیږو نو ته به خود ساپوټه کیږي تاسو پوهېږئ که نه ته به ساپوټه کیږي نو څه جلبه کیږي ته چې ته د ګیبي نه مچی تا چې ته په غولو لیدل لا او مچ چې ته تا چې کوم دی نو په دغه لیدل دا مچ د ګیبي نه خواله هم نه راځي دومره نه راځي ډېر نه راځي دی ثم کلی من کل ثمرات فاسلکي سبل ربک ذللا روانه شه الله حکم کړی دی چې میوی بخوری گلونه بخوری خزه کې بکینی او فصل کی روان شاه سبول رب کی پاغلا رود ربنی زللا تابی زلا تابی څه مطلب چې زللا چې آسانی وی تا تا په هغه لارې باندې ځه چې تا ته آسانه وي او کنه یخرجو من بطونها وزی ددو د خیټونه شرابن سکل مختلفا الوانه رنگونه مختلف دي ګبین که تاسو وګورئ نو د هغې رنګ مختلف دی دا اختلاف دا په څه کې راځي دا په اعتبار د هغه خوراکونو کې دی او په اعتبار د هغه موسمو کې هم دی د خوراکونه بعضې چې کوم دی نو یو شان دی لکه د بیرې ګبینه چې دی دا د ډډون ودونه تاسو ته هغه ډېر ګران دی دارنګې موسم بوټی دی د هغه بوټي ګبینه چې دی نو هغه زیات هغې رنګ هم بدل وي بعضې ګبینه دا شانته وي چې هغه په ګټانو کې او په داسې په دغه کې وي دا تک سور وي هغه د خوراک سره هم تعلق ساتي دارنګې د موسم سره هم تعلق ساتي نو د ګبینه رنګونه هم مختلف وي فیه شفاء للناس نو په دې ګبینه کې شفا ده د پاره د خلکو نبی علیہ السلام ته یو کس راغی وی چې زما رور بیمار دی او ویله ګبینه ولا ورکا قرآن وایي شفا ده برخه هغه ګبینه ورکا وی چې زیات شو ګبینه مې ولا ورکا زیات شو نبی علیہ السلام نور ولا ورکا نور ورکا زیات شو نبی علیہ السلام نور ولا ورکا چې نور ولا ورکا هغه ښه شو هغه دا طریقې د نسخې دي خو دغه مشهره چې ګبینه هر دغه دپاره شفا ده دارنګې دا قرآن چې دی هم شفا ده لما فی الصدور د هغه بیمارو دپاره شفا ده چې کوم په دې زړه کې دي او دارنګې ګبینه هغه بیمارو دپاره شفا ده چې هغه په بدن کې دي فعلیکم بشفاین نبی علیہ السلام وایي تاسو باندې دا دواړه شفاګانې لازم دي دواړه کوئ ګبینه هم خورئ او قرآن ته هم کینئ قرآن هم اورئ فعلیکم بشفاین او بیا خاص کر چې کوم دی نو په رمضان مبارک کې تاسو پوهېږئ که نه چې ګبینه هم استعمال کړي او بیا قرآن ته هم کینی او میاشت رمضانی نو څومره مزه کوي بیا فعلیکم بشفاین ابن مسعود سے وی العسل شفاء من کل دائنا ابن مسعود سے وی صحابی دی دا ګبینه چې دی دا شفا ده د هر مرض او القرآن شفاء لما فی الصدور او دارنګه قرآن شفا ده د هغه مرضونو چې کوم په سینو کې دي فعلیکم بشفاین العسل والقرآن تاسو باندې لازم دي دواړه شفاګانې چې هغه ګبینه دی او قرآن دی ان فی ذلک الآیه بشک په دې کې لوی نشانې دي په دې قوم چې فکر کوي والله خلق